موږ دې سره همسایګانې او همسایه هېڅ وخت همسایه بدلولی هېڅ وخت نشي کولی چې یو همسایه بل بدل کړي یا یو همسایه د بل همسایه د متکې سره ډېر وخت زموږ په وطن کې جنجالونه او مشکلات دي خو موږ دې د دوستي باید سره وساتو یو سره همسایګانې دوم سره مسلمانان نو موږ هغه همسایهتوب مسلمانتوب باید چې در هدفه سره ورسو او ښه ګاونډیتوب او دا شرعي مسله هم ده چې دوه همسایګان یو د بل همسایه احترام وکړي او کوشش وکړي چې یو همسایه څه بل ته ضرر ونه خو د کومه راځي چې دغه موضوع د یا په 1998 کې راپېښ شو د طالبانو حکومت و هغه وخت هم دا مشکلات راپېښ بیا په 2002 کې راپېښ شو هره ورځ به دا مشکلات بیا د موضوع ارامه و ارامه و اوس د تېرې هفتې څه یوه هفته یا 10 ورځې کېږي چا روزه داسې ځینې تعرفات دي چې هغه اصول دا دي چې هر صفري نقطه کې صفري نقطې څخه شاته که تی کار کوي باید چې موږ په اګاه کې که موږ کوونکي باید اګاه چې موږ دلته یا پوسته جوړوو یا ټاور د پیرې جوړوو یا د ځمکو یا شی کوو عین شی په دې باندې ما اوس موږ ګورو دغه اصول ټوله د بین تللي دي اول په صفري نقطه کې به چابهاتي ونیسي بیا چابهاتي کېږي هغه یو د بل په مشوره به خو موږ وینو په دې کې شک نشته چې موږ کمزوري به یو په ځینې وسایلو کې به زورور یو مګر هدف په دې کې چې زموږ خاوره د کمزوري موږ په د کمزوري حالات کې د ډېرو سره سر ولو د خپلې خاورې ترېدی نشو ترجمانه به هغه د دوستۍ نه دغه تېر یو کال چې موږ پر دې سرحد باندې کوم تعرفات وینو موږ د دښمن سره په جګړه کې یو زموږ خپل داخلي مشکل دی یا داخلي دښمن دی خو هغه د صفري نقطې څخه یا د صفري نقطې د بغل څخه استفاده کوي کوم وخت چې موږ د هغه باندې پیل کوو متقابل د پاکستان د پوستو څخه زموږ په پوستو حملې کېږي دا خپله یو تشنج جوړوي اول باید چې موږ ته یو د بل سره کومک وکړو که ستاسې لخوا یې څوک راځي ته یې مخنیوی وکړي که زموږ لخوا درځي موږ یې مخنیوی وکړو دا پابندي د مابین دا شی و د دې پر ځای چې موږ هغه ورکړو دا چې یو زموږ عسکر د دښمن په مقابل څه عکس العمل ښکاره کوي هغه وخت بیا د پاکستاني پوستو لخوا ځینې وخت موږ پر پوستو باندې حملې کېږي نو دا خو هغه الله تعالی ګاډۍ کولی شي چې نازک یې کړي خراب یې کړي د یوې خوا وایي چې موږ دوستي سره کوو د تروریست د ټولو یو دښمن د بلې خوا هره ورځ موږ پر هر شي باندې په ډېر لنډ حالت کې زموږ مشکلات دي د سرحدي مشکلات دي د ملوکتوب مشکلات راولي د مابین د دوه عسکرو برخورد د دوه ملوکتوب مشکل دی نو دغه شان باید چې تکرار نه شي او زموږ خواهش دا دی چې د دې شان لاسه یوازینی شی اول کرنل شریف ټوله معلومات موږ ته راکړي دي د میټینګ Thank you very much, and we also that Colonel Sharif also give us much information about our meetings. ټول او دا موږ رسولې د پاس کابل ته And we sent it to the Kabul. کابل څخه جواب دا راغلی دی چې دا په مرکزي سطحه دا مشکل باید چې د ستې در صلاحیت لوړ دی او د دې لپاره به یو هیات راځي خو تی نشي کولی چې چاته اجازه ورکړي د هغه سطح چې د مشکل په لوړه سطحه ارسوي Said that you and that Colonel Ali meeting, we sent this information to the Kabul, and the Colonel responded us that that's not in your approach to give permission to them, that we will solve it by ourselves. موږ د دې شي لپاره انتظار چې د کابل څخه د دې لپاره خپل د پاکستان د ملي دفاع وزارت څخه د اپراسیون مسؤل او د افغانستان د ملي دفاع وزارت د اپراسیون مسؤلین راشي د مشکل سره اپریشن دی He said that we are just waiting for the Kabul government. They said we will send a delegation, and from that operating people from that defense ministry, they will come and they will survey, and also your people from defense ministry, they come and they will meet each other and solve this problem. او دوی به نقشه راوړي په دې کې به د سرحدي قواو د افغانستان او د پاکستان د دواړو مسؤلین دوی به نقشه راوړي دا شی به تثبیتوي چې د آینده لپاره د مشکل هست And both delegation from your side and our side, they will sit and they will see the map and solve the problem with each other. د دې لپاره دا د پاسه موږ ته دا امر شوی دوی ورځ دمخه From the high command, they order us same like this.
دلته چې موږ ته تعرفات دو دي چې دلته سي تعرفات موږ دو یارش کرینګ راوسی د شپې مو خزې ټانګان تک شوی د جر په بغل اخر موږ ته چې پاتې He said that we saw your movements. دا نه دی معلوم چې څونه ستې دي څونه زموږ ته. It's a village. We don't know that which side belongs to you and which side belongs to us. دا کلی اوس د مردار بخشي سره دغه څه شروع دي د ریل ګاډي سره بیا زه در ولدا خبرې د دې کلي سره سربنده معلوم چې کوم ځای تقسیم دي سره کومې پیښ. So there's one village that's from the rail line and from the Volta. We don't know that which ریل ګاډي لین چې دي belongs to you. تکمن کې ریل ګاډي سټیشن دا شروع دي در ولدا From that rail station that starts this from Volta. So we don't know which part is yours and which part is yours. سي د پځینې نقشو کې د جن ځای پر ستې دي د جن ځای پر زموږ. Said from the map that some that parts of belongs to you and some part belongs to us, but we don't know the exact point which the place is just zero. موږ په 2010 کې دلته پیسې جوړې کړې ستې پرسونل موږ ته ویل چې دا منطقه صفري نقطه د تیاک نه لري چې پیسې موږ خپل پیسې برخه خلاص. In 2010 we just made some checkpoints, but that from your side people just stop us. They said it's a zero line. You don't have right to take the post or make checkpoints here. موږ یې استقبال بردم خراب کې جوړ کړ. And we just stopped the work and removed everything. بردم خراب. و ساده په دې کې دي دا چې دا سلامال موږ وینو چې تی جنگ ته تیاری نه شي. موږ مجبور یو. که ډېر شي لرو کلر موږ مجبور یو چې هغه استعمال. کوم زموږ غوښتنه دا و چې کرنل شریف وو هغه څوک چې دلته مسؤل دی هغه سره کښېني او دغه موضوع در اسلام آباد هم ورسېد در کابل هم. مشکل په دې کې دی چې ستې هر جواب ممکن دی. ستې یو څوک چې دلته هغه مطلق وایي چې پات اسلام آباد اډر دی نور ځای کښېنه. نو موږ خو نه مرکزي حکومت لرو. که تا د اډر دی ماته مه اډر. مشکل دغه راپېښ موږ ته پاس ویل سوي وو موږ دا شی دې ته وویل چې وروره دا چې ته خزې کاږې د پولې وشاته دا خزې مه کاږې موږ ته به د مشکل په پاس او دا چې نن د خوږو باد سره کښېنو بیا چې د دې د مخه موږ دا مشکل حل کړی وه د کابل و اسلام آباد سره حل کړی وه ولې به دا مشکل حل کړی نو زموږ هدف دا دی چې اول ته د دې ټولو قواو مسؤله ځینې ځایو کې مشکلات راځي چې هغه ستا په وسه کېږي هغه ته باچا که دې نه کېږي دوی دا ستا مسؤلین باید چې تا ته د اول پاس ورسوي دا پاس ورسوي او دا شی که دوی وایي چې موږ ته اډر دی مشر دغه میسج پاس ورسي او دا مشکل حل زموږ خلک دي د ژبې خلک مې دي د یو قوم خلک دا دوه حکومتونه باید چې په دې خلکو دونې ظلم نه وي چې زم په ګوډۍ ولنقیم دا یو قوم یو خلک یو کور دی یو خونې یو خط یوه بل خط دغه ظلم زم د ځان لپاره ظلم بولم سره فرق دا نن ویم چې دا در لسو بجو پورې موږ سا ونیو در لسو بجو پورې د سهار څخه در لسو بجو موږ سا ونیوه چې خلا سلام یې نه کړي اخر مجبور شو د ځان دفاع لپاره موږ مجبور شو زموږ هدف دا دی اوس هم د مرکزي حکومت سره زموږ ځای دا دی چې ستې د وزارت خارجي او د وزارت دفاع یو هیات شته دا چې په څو ورځو کې راځي په 3 ورځو کې راځي په 5 ورځو کې راځي زموږ هم یو هیات راځي تر هغه ساعته صحیح قوتونه باید د کلي له څه لرې چې د پخوا په شکل هم موجود چې دا په 2 ورځو کې راځي چې د خپلو مشرانو سره خبرې وکړه په 3 کې راځي ما ته هغه هدایت کړی دی دا نن مازدیګر چې تی به ورباندې نور به نرخک کوي نه په جنجال کوي د افغانستان د وزارت دفاع او د وزارت خارجیې نماینده او درجه د نقشو پیشن سره تدید نور پکې به دا شی دغه عمل ته ویل چې ستې عسکر راغلي وه پر موږ یې پیرونه کړي مردم شماري آزاد کار دی یو معلم راځي خلک لیکي په دې کې د ټانګو توپ ضرورت نشته دا چې ستا عسکر د شپې خزې کاږي سهار په کم 4 بجې راځي یو ځای ته داخلیږي د مسلک قواو د ټانګان سره دا خپله معلومه ده چې دا شی جنګ ټول سره موافق شو رالو دا د مردم شمارۍ کومه موضوع چې دوی خپل قوتونه شاته کړي دوی خپل قوتونه شاته هدف په دې کې دی دا خلک پرېږدي ټول تال ورکړي که څوک مردم شمارۍ له درځي هغه کوم د لقمان کلي زنځیر شي هلته ټوم ته کښېنه د لقمان کلي زنځیر شي د په جر شروع دی دلته دې زنځیر دی پیسې څوک چې مردم شماري کوي هلته ځان د هغه منطقې د پاکستان بولي ورواځي سعودي ته راټول خپل مردم شماري وکړي دغه مشکل به چل اوس دغه حالت خو د کلي ګرځه د بین تر دغه حالت
نور زه موافق یم ستا خبر سي چې موږ په راشي باندې مشکلات باید چې جوړ نه کړو امنیتي قواوې یا کوم عسکر چې په ساحه کې د هغه د کلي څخه باید ووځي د خلکو د کورو ووځي رالو په دې کې خپلو ځایو ته ولاړ شي چې تی ټیم نه لري تی وا خلک د حقوق پاتېږي موږ اجازه نه لرو څوک چې ځان د پاکستان بولي راځي ولاړ شي هلته بس 300 متره هاخوا خپل دغه دی هغه مرکز دی د سټیشن دی د سراجي پولیس کوم مرکز دی هلته دی د مردان شمالي علم راځي ورسره هلته ځان ثبت کړي چې کوم وخت د تی وا چې ټیم نه لري چې کوم وخت د وزارت دفاع د دواړو ملکونو د وزارت دفاع هیات راغلی سفري نقطه معلومه کړه که ستاسو هغه به سي که زموږ هغه به